دروژه پمیاش کی چې د ورځې تږی سي څه کوي؟ علماو دا ثابته کړې ده چې په ژبه سره د لا اله الا الله ویل او تکرارول په ناړو کې یوه داسې ماده افرازوي یا تویوي چې تنده پماچیږي. سبحانک یا رب، څونه مهربانه یې. نو د تنج دپاره لا اله الا الله ډېر وایا. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. اسلامي راديو.